دا دوه واړه چې کوم تاسو ته د مور پغې کې د ماما پغې کې ښکاري د دې دواړو په زړه کې سوري دي او د ده کینسر دی. کله وژاړو کله وخاندو چې بس هم شته یې نارونه هم بې وسه دي خپل مین هم بې وسه یي بس هم نشته. کوم کور کې چې چینې هلته کې به د وی اوستنې وي؟ نه. جون به د ښایسته له ښایسته شي چې موږ او تاسو سره خپله ملاتړي وپالو. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع په نامه د رب ذوالجلال چې ډېر بخون کې او مهربانه دی. سیبا پکړ کې نور ځای نشته بلا کاغذونه دي او پراته دي. دا د ښایسته بای کور دی چې ته ټیکسي چلی او په دې دوه یا یو نیم مرلې کور کې دلته په دې پېښور کسټم چوک وته وي دغلته کې اوسي. قدرمنو د ده شپږ بچیان دي او په شپږو کې درې رنځوران دي. دا یو زده د سکوله راغې څنګه ژویا دا زما کاکې دی د ده هم وي د دې مرې کینسر دی. دا دوه واړه چې کوم تاسو ته د مور پغې کې او د ماما پغې کې ښکاري د دې دواړو په زړه کې سوري دي. قدرمنو دلته کې د هر سړی چې کوم غریب دی پړکې به سوري وي. قدرمنو یو دا سوري دی چې پړکې دي یو هغه سوري دی چې د بې وسۍ وي او د نیستۍ وي. ښایسته دې سکول نه راوسته؟ او جی ښایسته دا ستا شپږ بچي دي درې پکې دا بیماران دي؟ او جی. وایه کنه دې ته څه څه مسلې دي؟ د دې دوه خو خیر د ړونو مسله ده. دم والم بندې اوړه کې سوړه ده هغهم دغه مسله ده او د ده کینسر دی. ده ته د وینې مسله ده. هغه کاغذونه یې شته یم او علاج ولا شرپو هسپتال نه کوو په 1200 روپۍ ستن ده. هر پیر ده یو ستن ده هغه ورته و. خو زه خپله ټیکسي ډریور یم. څه حالات هم داسې دي چې کور چلو که د دې علاج بس الله دغسې دا کړي و بس. او جی وایه ښایسته نو څه چلو کوو؟ نو بس زمونږ دغه دغه یې چې حکومت تر سره څه منډه وي نور چې د چا د وسه څه داسې منډه والې کېږي. زه ځان دپاره نه غواړم چې صرف زما د دې بچو علاج بي وشي. او بس زه دغه غواړم نور زما دا نه یي په کار چې یاره یا زما روټۍ الله دا رزق و دا الله کړی انسان چالم نه ورکوي. د مرې کینسر دی؟ د مرې دی دینې دی او د وینې دی. دته انجکشن یې لګي؟ انجکشن ورته زه هر پیر وام د دې کاغذونه هم پراته دي. اورې قضیې خو دې پکې نه راوستې؟ یاره دا درېیم هفته ده چې قضیې پکې راغلې چې زما سره دانه نه و. سهار چې ما کور کې خرچې ته پیسې پرېښې وې. ما سره سهار دانه پیسې نه وي چې ما کور کې دې ماشومانو ته پرېښې وې. دې هم په جړې سکول له تللې زما نورې دوه لوریانې هغې هم تللي او بس دا خو خیر واړه یي داسې بارتو یم چې بس دې خو پیسې هم نه وې ښایسته. نو والله بس الله بعضې ټایم انسان باندې داسې حادثې هم راولي داسې دغه هم راولي. نو بس الله دې باقي پکې خیر واچي داسې به ووایو. ستاسو نوم دې ژویا؟ احمد. احمد بچی تا سیټر دې ولې نه اچولې؟ یخنی وي؟ بیکې څه اچولې دي؟ سیټر دې بیکې اچولې دي؟ ته راولې ژویا؟ خلکه چې کنه ژویا وګوره دا واچوه کنه ښه ژویا چې اسینه دی ته ودی اوس ژویا شابه واچوه دا اله ښایسته دا وته واچوه شاباس. دا بیا مو باسه ښه ژویا شاباس. وایه خورې دونه بې وسي چې واړه لاړل بغیر چې او بغیر روټۍ بس مجبوریم د څوکو نو بس کله وژاړو کله وخاندو چې بس هم شته یې نارونه هم بې وسه دي خپل مین هم بې وسه یي بس هم نشته. او بچي م راته دغسې بیماران دي او دې زوی ته نسویم ورځ د خفه کېږم چې کینسر یې دی اوستنې نشته ډېره زیاته بې وسي م ده. دته چې ستنې نه لګي ده ته خو جون بیا خدای دې نه کېږ په خطره کې دی؟ خطره کې خدای د شپې تر یولس دا کله دولس را شي کله یولس بس ماشومان خواران کله اوده شي او کله وخوري. ټیکسي چلی؟ ټیکسي چلی. د خپلې بې وسۍ قیسې راته کوي که نه په څه دې قلار کي؟
بس چې هغه هلته وګورو نو مونږ هم خفه شوي څه مونه وایو نو څه به کوو چې هغه باندې زور روړو نو کوم ځای نه به روړي بس خپلو بچو ته هم خفه کېږو خپلې بېوسۍ ته هم خفه کېږو ستا دې کمرې ته ګورم دا یخ یخنی ده په دې کې تا دې ته کړکۍ ته اسم نشته یو پلاسټک ته ورته لګولې ده په کې مرو د یخ هوا در یخ واړه دي نو بس چې بېوسي شي نو څه به وکړو چې بس هم بیا هر سړي وړه غواړي چې بچي مې ښه دغه وکړي مستقبل وي نو چې نشته نو څه به وکړو په کوم کور کې چې چې نه وي هلته کې به دوی اوستنې وي نه دوی ته بیا مسله سره خورې دوی بیا چې د دې اړوال بند دی او ډکې سورې یو اپریشن وکړو هغه اوس ډېر زیات به سترګې سپینې روزي کوګوک شي بالکل نو کوټې اپریشن شوې دي خو هغه اوس مونږه مخ کورس کمپلیکس هسپتال د بوتلو هغه مسیر مې ښکاره کوه یخنی ده ایندا دا هغه چې دا یو وال چې کم دی دا ارزي مونږ د اپریشن کړو چې دیشن کیږي نه و د دې یو کالو شو د یو نیم کیلو وزن کې فرق دی شین شي دا ساين راځي سترګې سپینې روزي جټکا پر راشي بالکل بس هم ورته خپه شو بیا هسپتال ته بوز ډاکټرانو وی چې دا خو د زړه بیمار دی سر مو سوکو نو شیرپو کې بیا خلیم نه او د دم د قما سره او د دم د مسله ده نه وی خپل ډاکټر ته وخی چې خپل ډاکټر له بوز دا غفیس غټ دی بس وس هم نه کې غنی شو بوتل ولا پاتې شي څنګه بادشاہ ته خو ماما یې او تا خو دلته مونږ را وستو ترې خور څه قصه ده سر جی بس زه خو ستاسو ډیره شکریا ادا کوم چې لند تنگ وخت کې راغی او داسو سو مظلومانو بې وسو خلکو آواز هم اوچت کو سر جی بس بې وسي ډیره زیاته ده او روزګار کوي ښه کافي خپل محنت کوي منډه کوي خو بس وخت داسې سخت وخت دی ګرانیم ده نو اوس پته نه لګي چې دې څه وجه چې بدنصیبیه کې راګیر دی بس سر جی دې خپل کاپی خپل منډه همت کوي خو بس د ګرانې په وجه باندې دې نشي پوره کولی د علاجونه چې کوم دي ډیر غټ علاجونه دي او دې د وس نه بار د سر جی نو بس الله دې بس د دې مرګره شي سر جی نو درې بچی درې واړه سخت مرزونه لري سړی یوازې هم نه او د محنت کې هغه زور نشته چې دا کور دا خرچي پوره کړي دې سره څنګه سکاوي بس گزارا تیری کے وقت تیری گنو بس چی بدی بیماران تیری گنو مونگا خسم یو بس پا مونگا ملا تیرے نا چا پیر چل خلق یا خوادی خونا چا تر خوگا واشتا دا مرستے دا امداد شکنا دی خور دا غم بے وسا دا بس نور پلار مشتا هم غریب بودا دے بیمار دے رور مشتا بے وسا دے اخپل بچی تراتو دے خیستا دے اخنے تا ختم دا ٹنگینے ٹول رپے دا شپاد سنگستا سو سبا کی گیا را والله بس دغه حساب دی نو والله یې تاسو را ښېګړو کې چې تاسو دا نه لنډ تم وخت کې مونږ له وخت راکړو ستاسو بول کې را ټول ټیم او څوک بس والله چې داسې بې وسي ده چې مار د سویل چې مار پیم بیگا والله په قرض راغوښتي روټۍ مې بیگا په قرض راوړیا خو چې ما راوړه نو دې ماته په جواب کې ویل چې لکه دا خو نور څه شته نه دا بس سره دا کوي ماشومان ټول دو نو سهارې ولختې شته بس روټۍ موټۍ او هغه پې والدانه برابر کچې مې خو بیا ماغه پی سي مجمن خو خامہ خاص نه سو وړي نمبر دې سره خېستا زما خو ما تعلیم مشته نه او دا نمبر ز خپل نمبر لګرو مسخه احمد سنگ ازویا دردونه د باندې کم زه دردونه کوي ازویا خپل دردونه کوي انور دې کم زه دردونه کوي لاسونه اته را توه سر دې چسکلې کنه لار سره پیسې وي سی وره تا وای زو پیسې و سره وي بچي تا ته پیسې اوخته کنا زیرو تین سو پندرہ پانچ سو بارہ ڈبل فور زیرو سکس تغیر نمبر دے قدر منو زر یو زل تبیہ ہم چی زیرو تین سو پندرہ فائف ون ٹو فور بیا فور زیرو سکس بیا هم زه تاریخ صاحب ته ویم که ممکنه وي داسې هم تاسو واخلې ښه بهرحال قدرمنه دا نمبر به تاسو ته ښکاري د ښایسته دغه نمبر دی تاسو سره رابطه کولی شئ د پېښور کسټم چوک سره اوسي د اوسیدونکي ښایسته قدرمنو درې بچیان چې دوه دړه بیماران او یو پکې انسر کې مبتلا دی احمد ته چې ګورم میرا د ښکلې بچنګیر اسکول ته خوځي ستنې وطنې لګي ځکه چې پلار سره پجیب کې دونې پیسې نه چې بچی سحر چې اوس کې
قدر منو بیا پتا سی حالاتو کې د دونا ګران رنز علاج کول د خستا د وس کار نه دی جون به د خستا اله خست شي چې منګ او تاسو سره خپل ملاتړی وپالو قدر منو زما لا تعداد پروګرامونه دي او هغه په دې باندې موږ ترتیب کړی دي چې د خاورې درد سهدا پورې کم شي زه د رب ذوالجلال د رب کائنات او بیا ستاسو ډیر زیات شکر گزار یم چې تاسو زموږ په اړه پرونه کې موږ سره ودرېږي او د هر فیملی سره تاسو امداد کوي پټ پانا کله کله زه خبر هم شم چې پلانکې ډیر ښه شو والله پړمې هوا لګي کله کله پخپل هم یو کس نیم غږو کې چې جان لالا خدای ډیر کرم وکړو قرض مې خلاص شو اوس مې بچی سکول ته نار نه ځي استدا کې دا نمبر یې زه ورکوم کلیواله ستا خو خوره کې ده او دا ستا خوریونه دي یقینا چې ستا پیړه ظاهریږي دوی راته کله کله وایي د دې کور د به یو سینه خبرېږي که نه را چکر شو نو خبر شي والله سرجی بس دی خپل هم بس چې راشي مونږ ترې تپوس پوښتنه وکړو والله بس بې وسه اظهار کوي خو مونږ خپل هم سرجی بس بې وسه یو دومره یو چې بس هغه خپلو بچو له رزق پیدا کو جی ته خپل څه کار کوي زه په خپل ډبلیو سی سپی کې ملازم یم ستام ډیره ډیره مهرباني وی لا سیما شینوی غاړې لا راځي روره دې په خور خفکی خوريونه دې خورکه دې اوسم تک شین شین شي دا سې شین کې چې سترګې سپینې شي په خلی زګونه روزي شون دې بالکل شنې شي بس کو ګوک شي بیا ورته دې ته پړ سم څه چل کیږي ها خفکی ګورته ډیر زیات بس بیا چا کرمنډه کو پیسي تیر عالم بوي زم دې بس هغه ټیم به تیر شي پرون زما مور راغلی و مون کره شپې له دوه شپو له راغلی څوک راغلی مور مې ښه او بس هغې زما بې وسۍ ته چې وکړه زموږ کره روټۍ در کم نه لګېدو نو هغې سل روپۍ راکړې په دې بچو له سره وړه دا ورور مې راغو بس مور مې بوت له دوه شپو له راغلی یو شپې وکړه بده خفګانه لاړه هغه بده خفګانه لاړه مور به هم ځان سره د دې کور ډېر تکلیف د ځان سره وړي او سه پورې به مور هم ستا په حق له سوچ کوي چاغه نو سومې څه خوړلی هو کنه ټول خپه کیږي زما نورونه خویندې دي خو بس زه پکې ډېره زیاته بس دی بچو دغه کړې او ټول خپه کیږي مرا ته خو بس بي وسی ډېره بس کیږي نه دسه سیمنډ را سره وو زاله در باندې آسان کې خسته پړې کسین وای دا وخت ټوله لم ګوري بس زما هو ته تو ویل یوسف جان به چې زما دغه درخواست ټول پاکستان امیدوارانو ته چې زما د بچو سره بس هیلپ وکړي چې صرف دا نه شي چې دی ښه شي زما نور یو شیم نه به کار الله په هر څه وعده الله کړی د رزق الله به پوره کوي خو صرف چې د علاج دغه ما سره مرسته وکړي بس دغه مې زه الله تعالی ستاسو ملشه ماما ستا هم ډېره ډېره مهرباني تر دې وړو ماما او ته زمنګ ماما په دې هیله باندې چلا رې ژوندې خوشاله را چې غمه کې طارق صاحب زمونږ د خبرونه خو سر ترسي یو بل خبرونه د غیله به همزم پل تک بده بل یو سړی او درد او تکلیف چې دا د وړو سره تړلې تاسو ته بېګدو او د الله نه به دا سوال کوم چې دا غي مسلې هم حل شي خو ری الله در باندې اسانه کا او نمبر دې دا خاصه ورکوم تاسو سره به خلک رابطه کوي ان شاء الله دی علاج بکیږي ټیک تر ډیر مهرباني زا خستر الله در باندې اسانه کا احمد بچي بیا سیټر مو بس ښه یخنی د خزو شاباس